بښون کې سيختن تعالی په نامه ګران زکونکو سلام خره خلاص خدای دې كريجتا سټول روغ او جوړ وسي او خپل درسونه په منځام او دقیق شکل باندې تعقیب کړي زکونکو تاسو ښه یا غلی مننه او استاد هم روغ او جوړي نو چمتوی چې نن نه لاسبیل هو استاد ګران زکونکو مننان د لسم ټولګي د بیولوژي مضمون ول چه زمنګ درنننلولس اون وان دی پروختیا او سلامتی باندې د الکل او درملو اغهیزه یعنی کوم درملو سخه چمون کارخلو او یا هم بعضی خلک چې د الکل سخه غټه اخلي یا کارخلي دغه مواد سا اغهیزه د دو دوی پروختیا او سلامتی باندې لري د دې مو زو په هکلا په ننننلولس کې مو خبرې کو خو مرکه دې چې لار شو او نن نه یې واست پېل کړو یو ولاندا کتنې په تیر لوست کو د چې په تیر درسې جلسه کې مونږ څه یې لوستو ځکهونکو کچې رساسوب یاد وي په تیر درسې جلسه کې مونږ په شاه مو کې مونږ هل ویتامینونه او هم د رنګ په او بو کې مونږ هل ویتامینونه مو وو پیژندل د دغه وېټامینونو خصوصیات په هکلمو خبرې وکړلې د دانډ په هکلمو خبرې وکړي هم دا رنګه د زیاتوالي او د کموالي د اغذیو په هکلمو تهم خبرې وکړي نو دا ټول هغه موضوعات چې په تیرې د ارسي جلسه کې مونږ ول ووصل او زده مو کړل نو سکهونکو تاسو په تفصیل واس کی کوم پوښتنه یا سوال نه لرئ نه استاذي یعنی تاسو د تفصیل واس موضوع پسمه توږه سکري نه چې په تفصیل واس کی کوم پوښتنه نه لرئ اوس راځي چې خپل نن نه لوست پيل کو زمونږ ته ملاتړ لپاره د بیګو اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نه تړی کی کاږي تر سوسمن ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسي ولري او له هغه څخه برخمن شي قرار زکونکو د تل پشان منګ پنننل واست کې د لواست مو خلرو چې زمنګ د ننننل واست مو حده یعنی همدغه عنوان ته به خپل جواب ورکړو دا چې پروختي او سلامتي باندې الکل او درمل ساږي زلري سربېره پر دې درمل و پیژنو چې خپل همدغه درمل یا دواسه شيډ د دې پروتونو جواب ته لوس په پای کې مونږ و فکرو نور ازي چې خپل لوس په اې کړو جرانو زکوونکو هر کیمیاوي ماده چې د انسان ده بدن په اعمالو باندې د اغیزه تاوان لري دغه مواد ته يا هم دغه کیمیاوي ماده تمونګ درمال یا ډراک وایو څه چې دغه مواد ته درمال وایل کېږي نوموسپوش چې درمال څه شي دي یعنی هغه کیمیاوی ماده چې د انسان په اعمالو باندې د اغیزه یا هم د تاثیر توان ولري د دې تبيامون درمال وایي د درمال او دولونو فارکويست تكون کو یا هم په بیلابیلو شکلو باندې دا پیدا کیږي یا انسان په بیلابیلو دولونو باندې له همدغه موادو څخه یا هم د درمالو څخه کار اخلي مثلا زینه د پوسټیکلری بدن ته داخليږي او زینه خورلکیږي خو بعضي نور دي چې د پچکری بو ازته بدن ته داخليږي خو درمل د دې خصوصيات له مخې نه د لابلند کیږي بلکې د اغذې له مخې دا د لابلند کیږي دا, دا, کی دا چې کوم درمل په کوم برخې باندې اغذې کوي یا هم سره ول اغذې کوي د دې لمخې درمل چی شکیږي د لابلند کیږي مختلف درمل د خپل خواص لومخې د ناروغي په درمان او مخنیوي کې مرسته کوي یعنی تاسو د کوم ناروغي لپاره کوم درمل سره کار اخلي د دغه درمل خواص وړول دي د همدغه خصوصیات لومخې تاسو د دغه درمل سره کار اخلي یا همدغه درمل د همدغه خواص لومخې تاسو په ناروغتي کې مرسته کوي د درملو ډاولونو لکه د درد زد، د باکټرییا زد، د الرجیا د حساسیت زد، د اعصاب لپاره موثر او په نورو ډولونو باندې ده موجود دي. لکه څنګه چې دلوس په فایل کې ویل زده کوونکو، درمل د مختلفو ډاولونو درلودونکې دي. د سر خوګ، د ملاخ خوګ، د غاخن خوګ، دا هغه دردونه دي چې مونږ او تاسو ټول د دې سره باللجو یعنی خپل پورزینی ژوند کې مو دغه دردونه تجربه کړي د ځکونکو چې څنګه د درد اخزه یعنی سیګنالونه مخس تر رسوي د موز او مونپټرو ټولګیو کې ځکونکو لواسټو همدارنګه د درد ضد درمل د درد په همدې اخزو باندې تاثیر کوي هغه درمل چې یووازې درد لامینځوري او په خوخياري باندې کوماغي زنه لري ځکونکو مقصد مدو خوخياري سره خص شي دي یعنی دغه درمل بيهوشي درلودونک ني دي دا درمل د انلجزيک په نامه یاد دي ته چي زمون خوخياري باندې کوم اغیز نلري چه, چه اسپرين دغه درملو یوخه مثال دز دکونکو خو زين نور درمل هم موجود دي چه درد لمين زوري او په اسابيتاس اسبي سيستم باندې اغیز هم کوي د تکونکو چه تاثیر ياغیزه څه شيده تأثیر یا غیظ داده چې د شخص د وید کېدو کی سبب کیږي خود دوامدار استعمال یا هم دوامدار استفاده د اعتیاد درامسته کیدو سبب کیږي یعنی ترڅو چې بیا دغه شخص د دغ درمالو سهار وانهخلي یا هم ګټو سهار وانهخلي د دې د درد نغلي کیږي هم درد نه کیږي چې بیا دا دول درمل ته مونږ نشئ تو کې هم ویل شو د بیلګه په ډول کایه وخت د یو چا د سار درد د تسکین په یو ټابليټ خکېده نو د همدغه درمل په دوامدار غټه اغېستنې سره ورسته د 200 ټابليټونو د استفادې سره هم د دې در درد بخښ نه شي ولې ستونکو ځکه چې دغه شخص دغه درمل ته ايتيات پیدا کوي زیاتره نشیتو کی د کوکونار لوبټه یا خشخاشو څخه استخراجي چې دا هم نشیتو کی د تشکیل کو یعنی نشره ورون کی سره لدی چې زیاتره درملو د ناروغي او د درملنې او مخنیوي لپاره د دې څخه کار غیستل کیږي ځکهونکو کله په سم ډول او یا د ډاکټر لاره خو نه سره دا په سم توګه استفاده نشي نو مختلف ستونزې یا هم ډول ډول زیانونه موږ پیدا کوي یا د دا ډول ډول زیانونو د رامنځته دو سبب کیږي نو د ستا سمکاويز ته كونکو کلمو چې سر درد کوي یا حملامو درد کوي هر ګولې یا هم هر ټابليټ مو چې مختراغه تاسو هغه وخره یا د ډاکټر د هماغ معايني څخه پرته تاسو د درملو څخه استفاده وکړي دغه درمل یا هم دغه دواګانو استفاده نه یوازې دا چې تاسو ګرټن رسیوی بلکې د مختلف زیانونو درامېست کېدو سبب کیږي زين اس خاک یا هم زین نوشیدنی چې هر اور از ورسخه ګټ اخلوز تکونکو کیمیاوی مواد لري یا هم مقصد مو د کیمیاوی مواد سره سښو شو همغه درمل و د بیلګه په ډول چای دغه چای چې موږ په ورځ کې 100 گلاس نه دغه استفادہ کوو زکونکو دا کافین لري چې استريا لمن زوري او په پختورګو باندې دا غذیزه کوي یا هم تاثیر کوي د تشو میتیازو اندازه هم ده زیاتوي قهوه زیات اندازه کافين لري هم دا رنګه د قهوه د ستریا درام استکیدو سبب کیږي او هم دا رنګه د خوب د زت خاصيت هم لري سرویره پردیس د کوونکو دسخاق په جوړښت کې د کولا په نوم یو بل ماده هم شته چې د توندې ځات خاصیت لري تنباکو هغه بوته ده چې نیکوتين لري او د چلم سيګريټ او نسوار په بڼه لدې څخه ګټه اخیستل کیږي د سګرټسکل د تنباکو د پانو ژوند یا د نسوار اچول سربیره پر دې چې د غاخونو د خرابېدو سبب کیږي زکونکو د سګو د سرطانات د رامینځته کېدو سبب هم کیږي یعنی دغو دغو موادو څخه استفاده کول مختلف زیانونه زمونږ بدن کې رامینځته کوي بلابر خچپ ایت هغه مونږ ووپی جنو هغه الکل شایته س د الکل نو موريده لويسته کوونکو نووسره ازو د الکل په حقله خبرې کوو د لوس په دې برخه کې حکومتونه ځان نه لري ډیر ښه نووسره ازو لوس ته ايده از مارکو ازته کوونکو الکل هغه مايده چله دانو او میوې سره جوړيږي ویني ته لداخلي دو سرسم په مستقیم ډول د په مرکزی اسبي سيستم باندې هغه ځکوي او شخص خپل فکری او جسمی تادل تا لاله س ورکوي دغه پیخي یا و و پیخ هم دغه مطلبونه زیاتره په هغه هوا دونه کی چې خلک د الکل لسخلو سره عادت لري زیاتره رامینستکیږي یعنی په دغه هوا دونه کی زیاتره ترافیکی پیخي رامینستکیږي ځانوجنی او جنایی جرمونه هم رامینستکیږي لアルコール پر لاپسیکارول د زیګار او د مغزو د حجرو د خرابوالی لامل هم کیږي نو لہم دې کبالا د اسلام مقدس دین هم د الکوهل څخل منع کړی دي زکه چې دا منفی اغیز لري څکونکو نه یوازې دا چې په شخص باندې دا منفی اغیز لري بلکې په ټولو نه کې هم د مختلفو ستونزو درامېست کېدو کی سبب کیږي د مختلفو جورمونونو درامېست کېدو کی سبب کیږي نو په همدې اساس باندې د اسلام په دین کې د الکوهل څخ غټه ریسنه منع شوهیږي او شویڅه کوونکو؟ بو جو استادې کومه پوښتنه کوم سوال؟ ал کومه پیغام ده؟ بو استادې ډیر ښه نه چ تاسو کومه پوښتنه نه لری؟ اوس راځو خپل نه نه یواز خلاص وکړو. دا چې کوم مهم ټکی مون پنه نه نیول وسکه ول وصل اوس دمو کړ. درانو تکوونکو مون پنانانیل واسکید الکول او درمل په حق معلومات تر لاسکرل او سربیره پر دی پدی پوشوچه د الکول څخه ګټه اخیستل او د درمل څخه درمل څخه ګټه اخیستل س اغیزه زمونږ پروختیا او په سلامتی باندې لري درمل مو پیژندل الکول مو پیژندل انلجزیق درمل مو پیژندل څخه تکوونکو کافین نیکوتين مو هم پیژندل لکه کافین او نیکوتين څه شي نو دا ټول هغه موارد و موضوعات و او موضوعات وو چې پننننیل واسه کې مونږ ول وسل او زده کړل نو چې تاسو کوم پورته ننل لري او د ننننیل واسه موضوعات مو هم په سمه توګه ځکه کړی او ستاسو خورانه دنده ته ګرانو زده کوونکو د ننننیل واسه په ختمیدو سره مونږ له سم ټولګي د بیولوژي مضمون سره هم سفر کوي هم پايته ورسو نو تاسو کورانه دنده به شي ستاسو کورانه دنده دا دا چې د سلورم سفر کوي لړیز یو ځل د ځان سره ولوللې همدا رنګه د سلورم سفر کې د لنډیس پوښتنی خپل کتابچو کې ورسوي او ځوابونه ورته هم پیدا کړئ نو کوراني د اندمو په سماتوګه سره ورسوي او بل ولر چې ټولګي تراتلې د ځان سره یې راوړی زمنګ جنان انیلوس موضوعات هم دومره په دې هلې چیدنن انیلوس موضوعات مو په سماتوګه ستک کړئ وي د بل درس د پیلوړاندې لنډه د ماخلو